دا حکومت راغلی دی او کومه مهنګایي او د کوم ظلم او بربریت مظاهره دوی کوي په عامو عوامو باندې ورځ تر ورځه نوې ټکسونه لګي پټرول ګرانېږي بجلي ګرانېږي هسپتالونه پرایویټایز کېږي نو ملګرو موږ نن راوتي یو پکار خو دا ده چې دا زمونږ یوازې مسله نه ده چې دا غونډ تحصیل موږ سره روزي او دا غریب خلک راشي او دلته موږ سره ملګرتیا وکړي موږ نن دا مسله یوازې زما نه ده نه زما د پارټۍ ده دا د غریبو عوامو مسله ده پکار دا ده چې ټول خلک را پیدا شي را بیدار شي او دا د دې ظالم حکومت د ده د بربادۍ د ده د لرکولو لپاره خپل کردار ادا کړي نااهل حکومت نااهل حکومت موجوده مهنګایي موجوده مهنګایي زما وروڼو نن دا عمران خان چې کله راته دی دا تبدیلۍ په ناره راغلی و ده دا ویې چې زه به بجلي ارزانوم زه به پټرول ارزانوم زه به ګیس ارزانوم زه به 1 کروڑ نوکرۍ ورکوم زه به 50 لکه کورونه جوړوم تاسو وګورئ ده په دې ملک کې داسې یو د ظلم او بربریت مثال قایم که نه کورونه شته خلک یې د کورونو نه خلاص کړل خلک یې د جیبونو نه خلاص کړل چینو ته وګورئ خوړو ته وګورئ پټرولو ته وګورئ ګیس ته وګورئ وړو ته وګورئ هر یو څیز بجلی را روانو ورځو کې 6 روپۍ یونټ نور ګرانۍ په 15 تاریخ په بیا را روان دغه کې په بیا پټرول ګرانۍ ملګرو پټرول ته وایي چې په 40 روپیو ته وایي دا ګران دي کې او ډالر 92 روپیو ته وایي دا حکمرانان غله دي چې دا وړو تروړه په 200 روپۍ وه ته وایي دا ټول غله دي نو یاروره دا خو ټوله د غرلو هغه مثال قایم که دا خو ټول داسې غرق او تباه کړو پښتانه او غریبانان چې د هغې د پاسه نوره تباهي موږ ته نه ښکاري وروڼو موږ نن راوتي یو دا زمونږ یو علامتي شان دی احتجاج دی موږ د ټولو ملګرو ډېر زیات شکریه ادا کوم چې ډېر په لنډ تک وخت کې دوی موږ له راغلل او دا خپل احتجاج موږ ریکارډ که انشاءالله موږ به زما د ملي رهبر جناب آفتاب احمد خان شیرپو او سکندر حیات خان شیرپو په هدایاتو باندې انشاءالله ناروان وخت کې به ناروانو ورځو کې به موږ دې چوک کې یو عظیمالشانه مظاهره کوو او دا حکومت به انشاءالله قومي وطن پارټي کارکنان قومي وطن پارټي قومي وطن پارټي قیصر جمال اشرغری جناب اسد شمشیر خان عمر دی زما وروڼو موږ دا لږ لنډ تنګ وخت کې چې تاسو رالئ ستاسو زه ډېره زیاته شکریه ادا کوم او انشاءالله بیا به هم روزو او تر هغې پورې به په قلار نه کینو انشاءالله چې دا ظالم او دا فاسق حکمران موږ د دې ملک نه تختولوني ډېره مهرباني ښاد او آباد اوسئ